صلی علی رسول الکریم اما بعد مسلمانانو دنیا ټول مین محبت چر ټول کې د مور او پلار محبت دی وی زری تندرسی ځکه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی کاش ظفر از مون باندې ولاړ وي د ماخستان او وی مور ما ته आवाज کړي یا محمد او ما ورته وی لبیک اما جان پر از مون می پرېخه او راغله او د خپل مور په خپو کې پروت وي نو بهر کې بوره هيري شيخه چا خاص کر دا بوډاګان چې کنه نو الله دا ټیم یاد کړی دی وای اوف متن کې ګورې الګه یو کیله ولا جب کې راوړ ورته کې دې نو خوشاله یو مڼه ولا جب کې راوړ کې دې نو بس خوشاله ته به چې دا ټول دنیا مې ولا راوړ عبدالرحمن صفور رحمت الله علیه یو بزرگ تر شوی ډیر غټ بزرگ وو خپل مردان خوب کې ولی جناب بیگا چې تم خوب کې ولی دی وای په خسته باغ کې ولاړ او په ګیره پسې د سرو زرو ملغلر انختی دی وای دا سخت دې خوب تعبیر مونږ ته بیان کړي جی هغه ورته وایي زما خو عمل نه خو بیګا چې وده کېدم نو دا خپل ګیره مې راغستې او د مور په تلو پسې مې وګلې دا الله اکبر نو دا کومه دوړه چې ده کنه او زما دې ګیره پسې نښتې او تاسو ولیدل چې دا هغه ملغلرې دي ښه دا د سرو زرو ملغلرې دي دا هغه دوړه ده زما د مور د خپو او دا کوم چې دا ښایسته تاسو دا شین باغ ولیدو او دا زبردست نظاره مولی ده نو دا زما د خپور د خپو هغه جنت دی نو ګوره پریوزي په خپو کې نبی علیه السلام فرمایي وای پلارم ګورې دروازه ده د جنت ما ته نه کوي کولاوې کوي او لا اله الا الله او د پلار دعا د زوی دپاره په دې کې ګوره اس فرد نشته دا ډایرک الله ته رسي ګوره دعاګانې والی موسی علیه السلام الله جل شانه عرض کوي اے الله او زما بابا گاونډي څوکي په جنت کې الله جل شانه فرمایي موسی پلانې قصب بستا گاونډي اے الله قصب په زما گاونډي موسی علیه السلام وړ لارډ لا پیغمبر او نازبین پیغمبر او جلیل القدر پیغمبر نو یې ښه لاړې ملمې شو ورس دو درې تیریږي قصاب غریب خپل قصابیو کی خوروا خسته د لګه غوخه راوړي خوروا پکې وکی آیګي خوروا چې کله وشي راشي او زانګو شانت پرته د پاره کې او زوی بدن پروتی او دای سپایي م پایو کی کپڑے ورته بدلی کی او خسته اغلاند چې کم رضای د غور تر قسم له بدل کی او خوروا وکی او د خلک ورلا نوړې ورکه مړشي او دا غین پس دغه زوی بدن ورته وی وی لګرا دی خوښ دی غو غرا دی خو کا غو کی ورته سو وی او دا قصاب است په خندا شي موسی علی السلام دا معاملات کله ولی دل نو د الله جل شانهونه دا غ صورت وی دا قصاب نه تپوسو کو اله کد الله بندا وی دا سوک ته پدی پدی زانګو کی چپروت ته دا زوی بدن دا سوک ته دا تا ته سو وی تو خان دی پدی خبره باندې ز خبره و نه ورمو تو خان دی دا سم مسله ده اغور ته وی دا زما مور ده او ډیر ډیر زوی په شوی ده او د خدمت سوق نشته وی زه خدمت وکم او وی دا وخه لګرا وړم او خيسته خوروا پکې وکم او دا په مړکم خپل مور می ده خدمت وکم کپڑے مپڑے ورته بدلې کم ها و دې وکه د تسو چې تو خان دی الله اکبر وای وګړه ته وای جی وای لکه کمزوري شوی ده کنه وای دماغ دا سه کار لگ نه کوي وای جب دعا دا ما ته کې ډیر درنه دعا را ته کوي وای سوې درته جی وای دار ته وای ته چې کله دې خدمتو کوم وای دا خوشحال دا ډیر خوشحال شې نو ما ته وای وای زه د بنی اسرائیل چې کوم پیغمبر دی موسی علی صلوات و سلام جنت کې د هغه گاونډی کا نو یې رجی چرته ز ګناګار او چرته موسی علی سلام جلیل القدر پیغمبر دا جب دعا کوي نو بس هم کو قبول شي د دې د وجنا خندار لراشي موسی علی سلام مت فرمای کار شوه دې زیم موسی د بنی اسرائیل پیغمبر الله ما ته وہی کړی د چستا گاونډی با پلانې قصابی خط په دی عمل باندې را ورسید جنت ته دا دومره بهترین عمل نو ګورې چې دا بوډاګان شي دا سیمې ملي دي یقیني درته ما چې دا مور او پلار نه جدا شي او هیڅ کې د خدمت نه اوه په خپل کور کې ځان ته شیشه لګولي او ځان ته پکې لګولي او مور او پلار ته شیشه نه او بیا دغه بچی خپل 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 بچی بیا په دی وګوا چولی او رواني چې وګوره مقینی سوچ کم ګوره داستا مستقبل دی ځان سره کې دا ګوره الکا بس نور سویم خو بهر کې الله جل شانه او تعالی دا سرمایه را کړی بهترین سرمایه دی چې کله بوډاګان شي کنه بهترین هغه بچی دی چې د خپل مور او پلار خدمت وکي د خپل مور او پلار تشه وکي امتیاز صفا کې کو دغم نه او الحمدلله ځوانانی
نو په دغه ټیم کې دي د هغوی پورې ډیر خدمت وکي. او بره خبره دا ویډیو ډیر شارټ تا چې کله زموږ پلار وفات شوی کنه نو مونږ په پسې دی ګوره سدی پسې مونږ لیږوخه داسې ګوره خالی فری نه دو ګوره په ځای صدقات کې واقع ده یو مور وفات شو او زوی پسې یا فلار وفات شو دواړه راغلي زوی پسې هر وخت کې سروت یاسین وي هر ورځ بیا پسې سروت یاسین وي تلاوت بیا پسې کولې یو ورځ خوب ویني چې ویلو د مقبرې والے خوب کې ولیدل ډیر خوشحاله او رالل پسې نو دا مور هم ډیره خوشحاله وه او دا ټول مړی رالل د کس د زوی له خواله راله مور تپوس کې دا زوی مور دا خلک څوک دي او ته خو ډیره خوشحاله و زوی دا خلک ستا نه ډیر خوشحاله دي ته چې کله مونږ له دا سورت یاسین راولېږي او مونږ ته دا وظایف راولېږي نو دا ټول یې درې والا هم خوشحالېږي او زم خوشحالېږم نو زوی وګوره دا عمل پرې نه دی ښه نو بهر کې د چا چې مور او پلار وفات شوي دي هغې له په کار چې روزانه بس دوه رکاته کوي دوه رکاته پسې کوي بس یو لشل روپۍ دې بس خیراتی ورکې الله دې وکي ورپسې دې وبخي چې ګوره پری نه دوخه یېرې نه کو او چې دا چا جم دی کنه ګوره هیره د هیره د خپل لاندې کینې جنت ته سید ان شاء الله دا مسجد څومره کسان ګوري کنه نو بس هغه دا خبره یو بٹن وخی او شیر کوي سیدا او روجه ده په دې ګوره سلورو کسانو بخشش نه کیږي ښه یو بګیا هغه دې چې د مور او پلار نه فرمانی کړي سید ان شاء الله مونږ عزم کو جس چا دا خپي کنه دا دوه هیرې ته خپي نو لاړ شي پخپو کې پریوزي سیدا واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.